ده بيخو صدر في العلامات ما توايا تيتك انا ما بابا انت الخبارات دي كنت خدها سلوش دور روانه دي ابقى بس ټول د جوړونه ډک ته ماته دې راپسر کړې په خپله دې صرف ټیپ او لوټه راغستې ده وای نو خو دې ته ټول مرته گاډه شوی نو دا مې روانه دا به پرې خاودو واو خو خورې دا وګوره ټولو بله خدمتونه وکړه او اخر د کورونه ویستو پردي کورونه نه خپلېږي الله دې پرې اروانه کړي چې اروانه شي موږ په ټولو خدمتونه کړي او ته خو داسې نه چپ ناست یې پت قرآني د مخته جوړه پسې خاپې ویم یې بدرې ویم دا د دې ښځې د لاسه په موږ کور مات ولې دا کتل به نه نه ګاونډیان به په اور کې ولاړو بهې نو د هغه خو خانداني شیطانه ده که نه د هغې د لاسه خو موږ غرق ورچو ته خو ما وي چې ګورې امتورخوا کوم دی کې چې اوسېږي نو هلته کیسې قطارې ډېرې مه کوه په هر چا څه پسې تا خبرې دا جواب خو ټول کلی نشي کولی دا به ته ګرځېدې کلي بدرضا کوله نو ویلوځئ دا کوټې را باندې راغورځوئ ویل دا اتي بار کوي ستا د لاسې راوي ویمه ته دې ډېر شیطانتوب داسې اوچا کلکه کوي خو خدای ته وګوره دې نوې علاقې ته را روانې دلته دا کیسې قطارې تاکی ستا چرګا غږی کې ما چې کی خو به کې تیز دی که نه بیخه موده هغوی رښتینولیانو ته پرېږده نو بیا ما څه وکړمه خو ته هم دغسې په مدمه زه ته وایم چې دلته وایي پلردي کلي ته رالي هغه سپېښې میرات ته پانسي که الله دې دم دا وچمخه وي که دا سړي خو داسې کمزوري شوي دا ولې نو زه خو تا ته وایم کار دې ډېر اخلئ او چېرته پیډر بیډر پې ډچ کوي بله ورځ به درنه مړئ نه دا دې خپلو کینو خوړل پردو بنګلو ته ګوري مخونه ترې راوغورځوي چې خدای زمونږ به کله بغلوي یم تل هوا دې ستا په قدم قدم یې ښودلې هغې باندې مې شیطانې ختمه را ستا د ګوګل نه خو تمبل جوړ شوی خو زما عمر ته رارسې که نه او د ټانګې چابک به درنه جوړ شوی ته ما ته خبرې کې ذکر دا پلار دې په مخه کې کړه دا ځل پسې دې ستړی شوي یا د سپلو میخه د سپلو میخه ته کې کوټه او کنه د ټول عمر چې کوم دي دا سپینو بولي یا په شلکو لګي هله پت خورني خاوند دې بیا په سر په باندې لمبه وچپی په غېږ کو بیا په ارام کښېنه همتل هوا ویم ته چې رشتې لرلی نو تا یې په بینک کې منیجر دی او اوس چې پته ولګي نو سپو ټیکهدار دی بغیر د سپو نه یې بل څه کار نه صفتونه خو یې تا کوله شقیق ورته تا اچولې وه بدرۍ بېغمه شه د سپي او د دې بي یو دی ځکه پې بد نه لګي الله دې دې وار تېر کا ګورې په قاچوغه ګورې خوراک پکې ګورې څنګه دا خو پامن شوي دی تا پامنه ني دا پمنه تا راځي بدرې دا ښځه چپ کړه ګورې سپه ته په ډاګه وغورځه ښه خیر دی دا خو ټوک نو په لاره خو به څه وایو نه د غمونو کورونه ده چې ځو الا يلا داسې په دغه سپي ولګي چک دې نه لګوي نه اصیل دی دا پلار دې بلا تیرې را په مخه کړی دی خو پرې خبرو بیبي دا تیری را غواړي کنډر دی یا بدرۍ شمارو کټ مات نه کې یا بدرۍ د دادا د کور نه کوم کنډر جوړ شوي خلک شوي د بیرتین جومات دي یم تورخوا وای دا کوم کوډرې ته رادنه شو وای بدرې دا من کوم کور ته رالو دا ټول کنډر دی که یا بدرۍ دادا دې لاړې خوراړو کې راته پرېښې دی الله پرې راروانه کړه دغې خانانو چې موږ یې د خشته کورونو نه راویستو او دېسخا ژوند کړي کې به اوس زموږ د کور څنګه آباد یا پردي کورونه نه خپلېږي کو نه خپلېږي وایي کو کنډر دی او کو هر څه خو د دادا مې د اخر ورته رالو پیمه یا بدرانو دا خو به موږ په کال کې آباد نه کړو نه پکې چونچاڼې شته او نه پکې غسلخانه شته او نه پکې برنډه شته یا بدرۍ ما ته پته وه چې
چې تاسو باندې چې چاړې غم پیدا کېږي تا ته ما نه ویل چې لږه خورئ زما درته وي چې راځه نو راځه راځه نو راځه پړکې مې ګوتې مه وه بچئ چاړه خو تکي چېرته ګډې وډې ونه وې خدایه زما دې نر پرست سره څه کومه دا خو به دلته نیمم پاتې نشي که چنې رانه وو نو بیا به څه کومه یا خدایه زما د دې خیرن خو په خوله کې ستا د کربوړې ته جوړ دي او که ته نغري لوکي وو نو پټک به مړي یا بدري دا غینه تا د ډکې بلۍ ساز کړی تشي سټې او څه پې نه خورې یا انتر خوانو زه پیسو کوم ساره او ماښام بې د بیخي پیس کړو خو الله دې په سینه ورپورې کې زرې الټې کړي پہلے تو کبھی کبھی غم کا اب تیری یاد میرے دل کو دادی بچې منګه غمونه جاړو ستاړې سندرې غواړي چې کمه کړې نو تا به څوک پوهه کړي بیا کورې خفه نشي خوش ہوتا دی یا بدخوارني او د دغې جنجن سره به څوکو دې مالې ټوپې راخوېږي الله خو دې د له مرګې راولي د سره به څه کوو یا پادا خو د ودو ځوانو خو چې کله د سپو د کاروبار شروع کړو د قشي جوړ شو یر خورې یا خورې سپږې ولا ګوره ګورې سپي ګرځئ په خپل همدې سپږه جوړه شوې دی یا بدخوارني کلکې پر وړو کې وتاړه ګورې قوسر دننه شي بدرې زماغه تسپک مګوره دی خپل ته وګوره چې لم ته جوړ شوي دي الله پوزه خاورې کې هر وخت به یې پوزه رابېږي دا پوزه دې د قینچي جوړه شوه یا خویندو کو خیال یې نشي ساتلی زما په رنګ د مرګ سوال یې وکړئ چې ته بېغمه شئ مدادی چندی هم ترخاوه بدخوارني دا څوک مړي دي ټول جاړه کو بس خو نور جاړه به نه کوو خټې لوټې شروع کړي نه دا تاسو دغه خپل یادونه را یاد شو الله دغه منګې ده چې ما او تا به دې اوبه څښلې یا بدرۍ یا بدرۍ وایي اوس په اوبه پسه کیسکو دې لوټه به د هغې هم داسې خواره خوره د الله دې یا بدرۍ پاڅه زه خو د کارون نه وتې ته راکې لږه څربې دا هر څه راټول که هله ژبه لکه د عاطفې ورشه نه دا مړونه خو زمونږ ډېر کمزور دي ته خو بس پوزه راکاږه قړ اسلامه ها دا لمبونه خدای دې تبو برباد کړه ولر چې په خپل ولامبا زه ښځې بېګا ډېره توښېدې اوس څنګه یې که الله دې ځواني مرګ کا ځواني مرګ شي نه چې د هغې کور نه راووتو نو اوس به مې ډاکټر خو کنډر له راغلي وو بو به مې ډېر تکړی نه چې بورې زما بس زه دې پېژنم که نه په قداره کښېنه دا استاد څه په څه وایي زه تا ته معلوم نه یم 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 ترخه به لاس چې مات شي نو ویمه غاړې لره د خانانو دا کورونه پرېږدي او هغه قصې هم پرېږدي راپاسې چې دا کور راغونډ کړو ټول روان جار د شپې به پکې څنګه سبا کوو زما ښځو ټول عمر پکې ګیدړانو شپې کړي یا بدرۍ دادا له خو چېرته دیرې ته نه ښکاره شوي او کور ته یې ناسته وي کور راټول کړو راپاڅه جینۍ دا دې کار وکړه که نه چې دا دیوالونه لیو کې چونې وکړې کو سبا را کنه څوک لکه رښتې له ما کټولې راځي که نه نو دغه بیا شرمېږم او کنه خوري میټیک وای دا له پاکه کورونو کې چا در نه کړه دلته بیا یم په لس کاله کې د واده تپوس مه کوه خدای دې پکه خرخته کړه نه کړی د کټ د خپې پورې وتاړه په شړپ کې دغه ټوپې ولګه چې داسې دا چې ویې غورځوه راشه ته دا منګي راکړه دا کار مه کوه جنکۍ شته ده کار به کوي نه نو ته به څه کوې چې لکه په خډه باندې هم کار نه کوې نو ته داسې کار وکړه که نه ورشه بعد د شاتو مچو کبین د هغه په کاڼي وګوره ښه صحیح شو زه بازار ته ځم سبزي به راوړم یا په خدای یا سړي دلته تا بازار لیدلی د لاول خو کور راغونډ که که نه ګاونډیان به سره ولیږي
دا د یو دکان دی سبزي ورشته دی دا ورشه دا زما چې ځان لا بوټي راکم ها ها انډه ته شونډک دوانه ره کو نو دی دا د پټوپه ور پورې کدا پورته ماما جی اخر جوایا دا دې کار دی کنه ها چې دا خو مونږ ته داسې مزدوري شاهکاري زه خو یم چې د تخانانو ته ریټو پیر وې او دا کوډوي ته پرېږدو ورسه هلته وایي کډینه کیم دي د خدای مسلمان بیله به دا کور آباد کړي بیا به ترې غږي وځو خبره واورئ ما ته پته وه چې دا ټول کارونه به زما بچو زما روکې کوي هغې ته وګوره هغه د په کټونو کې ډډې ووالې ته بیا ګنې تش زما دا کور دی د دوی نه دی وایم ورشه شیره ولا پخه کوه تا کېږي چې کلمې یې ټاکور شکار کوه بدرۍ به ته په شیره رامنې کې هغه د شیرې د خوراک دغه خو ګډان غواړي ګډان هغه هم په ملا موږ کره ګډان مډان نشته موږ کره ساګ نشته نو ګډ به رقم دی نه راځي ای نو داسې ته ورته وګوره داسې سړي یې کړي ته به یې که پلاټون یې کړي دي د عالمانو هغوی نه هم کوچټاني نه دا د ریمیکي سره واده کړي یم تل هوا دا سترګې مه بدلوه یم زه ستا زموږ د خاوندانو ستا د خاوند د لاسه دغه هنر وتې ته وګوره او دا شکر الحمدلله پلار دا ټوپې زما خاوند ته پاتې شوې ده او سړي شینولې دي برازي نو او دا ته څه شي مالې په کړه کېنه ته د ورکوټي والې د ګزارونه کې ته ماته معلومه شرعي فساد شرعي فساتې وې ماتې چې په کوم ځای ورشي هغه ځای کې تروانې کې تا خو موږ لړه پوخ کو ته هم هغه ښځه چې کوم ځای کې دي دوه نی جنګونه په تا سات نه دي یم ترخه جنګومه ګزارونه خو ته کې ګزارونه خو چې دا ته کې ګزار قابله شنو د باندې به کومه چې ګزار نه کې او ګزاره کې نو بیا به کار کېږي دا خلک به زما دې سره ډېرې ډډې مه مه کوي پختې بدله ماتې لانچه ته چپ کېنه ستا زموږ په کور کې کار نشته غلی شه ته غلی شه ته د بار بعد دا خختې وغورځوې خختې نه خختې نه چې زما سړی ژوندی و زمینداري وي میښې وي غواګانې وي غوجلې وي او چې هغه لاړې دا و څه دي دوی به تا له زمینداره وکړي خانانو ځکه وشړو چپه چغې مو هم تل خبه ویم چې سوچک وړیګانو نو تاسو په دا لقه تېروله زموږ د خاوندانو نه خو دقه شي نه دا زمیندارۍ دي نو هغه چا چې د قدرت ته علاقه لري چې خانګون مولق ته لکه داسې چې ګرځي مړق وي نه زما سخر د چې انصافي سړی و هر څه به په مین نیمولو ما به خپل سړي له هر څه ورکول خو دوی په خپله خېټه اچولي دوی له ورکوي ویمه په قراره کېنم ترخوا زه دې پېژنم ټول مال تا خوړلی وه خاوند دې خوړلی و سخر دې خوړلی و زمونږ غریبانانو خو به د جوارو سوکلک پې ولرو هغه به یې په مرۍ کې ونښتو مرۍ کې ونښتو نو موږ کور هم ساتو موږ زمیندار هم ساتله چې هغه لاړې دا دی چې تاسو ته پاتې تا وګوره ته خدای ته وګوره دا ورکوټي شینولې ځلې ده کې به ساقل راځي اوس به دې ته دی باسي نو مات به شو دغه کې به ساقل یو غریبتونه بیا بدرې ټوکې پورې مه کوه د زورې نه ده د یو ټوکې سره نه خو تیار چوخه په لاس کې نو سپرې زما سکر دقه دي کې په سترګو ړوند شو چې د مشرۍ ټوپۍ دته په سر کا سر یې کتو نه ټوپۍ ور په سر ټوپۍ کوله لاړه سترګو ته یې نه ننوته وی باغه پیغلتوب یې رایاد کړو په دې ځای به ولاړم او دادا به مې خشاکونه راوړه ما به سنبالول وی وخت تېر شه و هېر شي چې ژوند دي هغه وخت په سړي بیا راشي خو دادا مې صرف نشته دی ګینې وخت دی وخت کور دی وخت ځای دی ما هغه خشاکونه دي یقیني بدرۍ دا تنور باندې لمبه کړی وی زه خشاک در وړم الله هغه زور مې پاتې نه شو خدای هغوی ونه لیده مشرۍ په ساتۍ دي بیا راپسې خاندي ما خو د ځوانۍ زور کو هغه ځواني کم ده اوس تنور لمبه که جینۍ سره لمبه دا به ونه ویچم هغه پورې به هغه ګرمۍ زه به نور وروړم بیا یا ښځې اسا دې څنګه شو وی ویمه سرخورانه وم ترخوا پاکو خوړه الله دې په خبرو باندې ورکول کي لږ زور ورکوه که نه اوچمخیه دا څنګه لګیا زور د کې نشته د خوراکو منظرې چې په شکور ته کېدې نو زما نه زیاته خورې ورکه زور سر لمې
وای خدایا نو ډاډي ته شرمېږې نه چې دا د لور لاس کې درته لګیا دی په زور ډله کوي او ته ورته راسې پر هغه پراته په دې خاوندانو د شړق پروژې ټول عمر چې د ښځې غلامي کړې ده اوس په دما غلامي کوي هلته سر له مې زور ورکوه داسې سترګې دې بدله کړه ګاونډیان درته په دیوال باندې ګوري داسې کې یو پوټې ستړی شوم ستاسو خولې ته الله خاورې که هغه بله په خشاک کې لګیا وه تنور له چغې سورې وې دته دې خوا کېناستم چې پوټې راله په سر دور کې مازغه مه راله خراب کړ ټول کور تړي وړې وای الله دې ته نه خاورې که په خاوند څوک زور نه کوي د خاوند نوم خو د خدای دی نو بیا به ته راشه که نه راشه ته بیا له زور وکړه باشه بلې پتا کې څه سر دې ویلې ولې زره له ولې زور نه خو په هغې زور کېږي خو چې ډړې دي اوس په حیرت سر خوږ شي ته ورېږه ته صبر وکړه ته پیټوپې ته م ګورې دغه خاص شرم لور ما ته اړې راړې خو ته ګورې د ګل په شانه لیکم زه ژر نه ډوکه کېږم ښه څوک زما لورو ما د ګل په شان ځوانان له نه ورکړې نو تاله بیا څه درکمه یا خو دا لاسونه مې له خوږ کړو څه دا دې خوږ کړه که نه دا وګوره خپانه چې خیر وګورې نه دا وینا وینا دا وینا وای په ما ته چل کېږي چې وینو یم بیا بدرېده دې تپوس په در نه کومه وای زه قربان به شو اوس په لاره داسې ایښېدلې هغې به له پخ کم راځه ایښېدلې هغې دې خاوند وکړه چې دا مخې یې روچت چې دا څه شي دی ته به ته وګوره ته به وایې کو د قبر نه ګورګخ راغلي دي چا مې یېرېږم چې دې خو ما نه خوا کا نه نږدې مه راشه ته تندک به مې خوړلې لاندې به مې مړ کړې ما باندې لوښین دي نو خیر دی لو خیل چې واده ده لوکي ورکاډي نه بار به ما واده کوي اشته جنې بدله کوي نه وړه او کنه وجه بیا خو د ګاونډ لوښي م راوړه دا اشته کارو کا دام ډېر دی دا دی وی نیل پکې لګا کومه هغه بدرې ته وګوره که نه ظالم لور تېرترې ځنډلې دی بلکل دا چا راوړی دا بدرې ځان ته روقونه چیغې وې خاونې روټ تر وده قبر کربوري چې جوړېږي یم چې مو خو کویلی دي نو ګوره سپک ډک پرېږي خاصم سپکه ده بیبي دې کې خو ټوخې دی دا چونه ده که نه یاره نو څه کوې ورته بیبي راړې کوي یم چې مو وخوري یې که نه اوس پر پسې بیا هغه بلا راشي ته راوړه کوچونه په دیوال چورو که چا به راځې جارو کوم چا به زه جارو کا زه لږه برش ګورم چې دیوال پیچو چا به ته خو پاټه مالې راکړه جارو که ته ما پسې ولې لمنډې روان ویلې ده وای ولې زما مو کولې دي بیا ما باندې پایه کوي خوځه ته چا به بیم داسې وګورو په دې ګټ کې پروت دی بیم ته هغه بدرې ته وګوره څنګه خشته زور والا کوي بیم بدرې ته وګوره خاوند ته وګوره د بدرې نه تیار پنډور چرګوټی جوړ شو او نه ما واده ته پرېږدي او نه په خپله واده کوي یا ښځې ما له لږ زور وکړه زور درله وکړم دا تا راسې غرونه په سر راغېښتي چې درله زه یم چې قبر ته دې ښکته کړمه زور راله وکړه که خبر ته مې زور کوي او کار څه چې کوي خو ما له شا به زور وکړله خاورې ودې نه شي دا ټوپې لږ کوزوتې پرې شینولي سر دې هوا لګي داسې شیر نه جوړ شو مخ در پرېوته په شړه خو لګي زور رانه مو باسه شابه راشه جینۍ دې خوا راشه ته دې لږ ته څه نږدې کېږي ما ته ویل چې زه جارو کوم وای دا ستا شونډې دې نیولې ابو جهل دې نیولې کېږه ما دا زه خپل خوري له کوم هم نه نالي دې در کوم هم نه زه در کومه نه ما نه دې تپوس کړی زما زوی خو د ګل په شان شهزاده دی هغه له خو به زه څه ملخته جینۍ کوم په دې داړه ورې ویم یم تل خبر زما په سترګو زما لور ته مه ګوره د ګل په شان تېره ولې په دې کې څه چل دی څه چل دی دقه چل پکې دی چې ستا په نقش قدم روانه ده بله ورځ بیا ستا په رنګ ګوګلې خورې زه اینه مرینه ما سترګې روزي هغه ته وایي زما خورۍ ته خو انشاءالله خپل بیانانه نه کې ډاکټر به پې ووایم سترګې وریځې وایي زما بچي ته به واورې راواړې نو ویم یم تل هوا ما له پیغورونه مه راکوه زه شکر الحمدلله پښتنه یم دا زه څه شي سره وخت تېروم ته ګوره داسې دي الا نو تا نور څوک هم دی چې دته وخت نه تېرې چاټي کوته کیلو سره ټیم تیرې او کومونو خانو ټره ما ته بله ورځ هم مادوري په خپله ویلي دي وي راشه له ما لور پېغله شوې ده ما وی د ما د مور اجازت نشته ودې کته ما خورئ د کوم ځای نه ورته خلک ویښه لګېږه په اوږدو
کمی خلک یې ډوډۍ خو نه دی الله خو دې ستا سپېمې خبرې کړي ته چې دې کور ته راغلې زموږ په کور کې جګړې زما خوري پسې ته خپل لورو بیا کوم کتله ما درته ویلي وو که نه په هغه کور کې د جګړې جوړې کړې یم ترخبه او دلته دم چې دی نو ویم راواخېسته نو چې د دې ځای نه به کله پورې کېږو اله خدای چې تا له خدای اولاد نه دی درکړی دقسې شنډه پاتې شوې ګینې هغې به هم زما زوی ته دا چلونه کول تو دې ته وګوره دې ته خاندي را خاندي ویم یم ترخبه ډېر شکر دی چې دقسې خالي لاسونه مزې مې کړې تاسو نه ټول له خو کربوړي دي شو اوس دا د یاره خو نور درته څه نشم ویلی دا اوس څه دي کربوړې رانه جوړ شو خو چې مړی څوک خو به راپسې لاس پورته کړي تا په چې خو د لاس د پورته کول هم څوک نشته خو ده ته تمې دا به ستا نه مخکې د خیر یم تل هوا ویم شکر الحمدلله د سترګو تورم لا جمدي دي ته خو دې خدای خلاصه کړې الا د سترګو تور به دسي دا خو د پوندو تور کې نه دی په ته ته څکې او خدای چې زه دې خدای خلاصه کړم الا سر ته نه ونه غورځوي دا ټوپۍ مور کوه پیغورونه ولې څه چلې پکې څه کمې دي پیغورونه د تمتمه ده د تمتمه ده ته بیا ګینې په شکال کې خړېړی راوتی دی ته ورته وګوره ویم یم ترخبه یم ترخبانې دي خیرې جولې ته وګوره دا کور نه وي سمه جنجال پوره ده جنجال پورم دې تا جوړه کړې جولۍ د یوازې خیرنه نه ده تم خیرنې ویمه زه دې پیژنم ام ترخبه زه دې پیژنم که څوک دې نه پیژني که نه نو ویمه زه دې پیژنم ما سره به ګورې ایرې پارې نه وې زه خدای طاقتوره پیدا کړم اوبه م خورم ګورې لکه د وږي هلکه دغه چې دې خوړلی دی دا چې دې څټلی دی ده چې بام څټي او ما ته دې مړولې ده خو ویمه یم ترخبه ته خدای جنګونو له پیدا کړې ته خدای روانو له پیدا کړې ټول عمر دې کور نه الله دې دا نقشه پوزه خاورې جنګونه خو ستاسو د لاسه کوم مازغه مې کمزوري شو چې کار نه کوي نو څه وکړم دې ته ورور ته مې بیا چې بادام رانه راوړه چې د دوی د ډغرې خو بیبي دا والله د ورته یتیم ښکارم نو دوی وایي چې تیر به پیدا شو تاسو یو د میدان ته چېرې یتیم نه شکر دی ماما ژوندی دی پر یې ټولو به سرونه وکړدو